بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو رزل ٹی وی دے طرف نہ محمد علی جوہر استاسو پدران خدمت کے حاضر دے. قدر منو سنگ جتا ست معلوم ہے چ مونگا پدی پروگرام کے مختلف حوالے تو سرا خبر طریقو زمگا نن سلسلہ دار روخانہ منزل پر. روخانہ منزل کے نن مونگ سرا انور شیر خان موجود دے, دا کیپٹن کرنل شیر خان نشان حیدر مشرور اغی سرا دا کیپٹن کرنل شیر خان دا جون پہ حوالہ مانے دا اغی دا شہادت پہ حوالہ مانے خبر طریقو. انور شیر خان تاسو څنګه ټیک ټاک؟ ډیره مهرباني, په خیر رااله تاسو ټولو ته. د اول زما د طرف نه تاسو میلمانه, زما د کرنل شیر میلمانه, نو په ما ډیر ګران یې. زما د طرف نه تاسو ته هم بلکې لرونو لپاره سلام پېښ کوم اول تاسو ته. جی ډیره زیاته مننه. دا راته لږ وایي چې یوویشتم کال روان دی د کیپټن کرنل شیر خان, څه ستاسو احساسات دي اوس چې کله تاسو سوچ کوئ؟ یار ما هو رښتیا چې درته وایم, زه خو یم مؤکر ولده. هوا کټین دی او هغه د شهید جنازه ده. خجی درته وایي دا کرنل شیر نوم چې کوم دا ورله چا یخی و تاسو زین کې راځي؟ دا بیسک زمان یې کو چې هغه په سن سینتالیس کې چې کله پارټیشن زمونږ وشو, نو په هغه وخت کې هغه به حیثیت دی او مجاهد به حیثیت دی او ولنٹیئر لیس بھائی آسری نگر پور رسے دلے ہو. او کل نہ کل آگاہ خبر زمارا ہے دشی چی دا زما د نکاح خوب نہ دی رشتہ کی, نو دا نوم والا زما نکاح خو دے ہو. او باقی آگے کے بیا ہم بیا او پل سپا وقت سرا سرا با دنیا تا ہم پتہ دا او ان شاء اللہ رحمان ثابت شوا چی آگاہ دا نوم پا کم سوچ بانی خو آگاہ اللہ پاک الحمد للہ زج وینما نو آغ د دنیا جرنیلا نم راشی و دیکھ پوت ادری گی نو بس زیم پروردگارا د نمون پورے ندا پا نم ندا اللہ پاک تا مجاہد پیدا کری دی. او کرنل شیر رشتیا در تو ایما چه زمارونو زمانم زما پاک آرمی زما آرمی دا زما فوج دے. او کرنل شیر یو مجاہدو د ټول نه اول او د ټول نه اول د ایوارډونو نه او د هر څه نه مخکې د هغه د شهادت مرتبه ده چې هغه الله پاک شهید له ورکړې ده او زه یې د هغه ورور یم. دا راته لږ ووایه چې تاسو چې سوچ کوئ د کرنل شیر په هغه ژوند باندې د هغې په هغه بنیاد نه چې ایرفورس ته لیدلی وو, ایرفورس یې ولې پرېښود او بیا آرمی ته څنګه راغی؟ ایرفورس ما خو ډېرو موقعو باندې دا خبره کړې ده او وہ سم میں ماں ٹول رون تھا چی کل دے رناٹک انجینئرنگ اوکو دا کراچی نہ راہ گئے ادھر تے کامرہ بانے پوسٹ وار کو چی بھائی دا بس تھا کامرہ بان ڈیوٹی بھائی نو والد صاحب کو میں اس نشتے رہے وہ وقت مناسب جمع پلارتے ہوئے لگا نن ہو ٹک دے دنیا بل شانتی کے شو پا وقت دا پتہ نو چی دے پا فوج کی دے او کدے جت گئے ہم سوائی دے او کدے سکے سنکے کوئی نو کر دے وی بابا وی دوی د ایرپورټ ته نوکری نو کوم هر ته وړ یا وی هر ځدی آرمی ته زما ځکه چرته دشمن سره په مخامخ خبرې ونی شي نه برنه به ډزی نو مزه نه راکئ, نو بس په خپل دغه باندې بیا اپلای وکړله او په لومړي دغه کې زما په خیال باندې ونه شو. په دویم سلیکشن کې بس الله پاک منتخب کو بیا یونټ ته 27 سن لومړی یونټ ته راغ او بیا دا غینه بعد سی اچنت په نن می کې په سوري چین می 97 کې چین می کې دا غ پوسټینګ وشو او بیا بس د دنیا وخت او تیرې ډېر مزیدار او ډېر خولې او بیا د شهادت خبره دا غینه پس لکه زه چې سوینم نو حقیقت ته خجی دار ته لګوې چې سی اچنت کله دی پوسټینګ وشو یادی په خپل خواهش باندې تل کتلو اگر ٹیم ستاسو کور نو تس سوچ استاد سو سے احساس دے دے شہادت نہ یوسو میں یوسو رو دے مخ کے دے راگے زخو بارو ما نو دما سرو ما لکا خبر او کر لے ٹیلی فون او کو چہرہ دے کشن دے نما ہو لکا غفل دے سامان ما منم تیار کے رینگ وے دے میجر شو دے دے پوسٹن کوٹے تو ار یو شی من سر تیار لگا اگر ٹیم دے دان دے تیار کڑو چہ بس کہ شہید ننو واپس راشه منو بس بیا به کوټه ته تم خړم به تمنه ده شهادت وازه کې کور نه کله وته نوم زم ما وړه خور وسوم شته
وی هغه ته به بار بار دوي چې ماته شهادت او بیا کله د ثوابه نه ماته ټلیفون وکړه نو د دې مور سره خبرې وشوې ورته وی کله به راځي نو هغې ورته وی چې ته کله وغواړې نو وی بس زر به راوغواړم او بیا فورن بعد لکه چې کله لاړو څه لږې ورځې بس الله پاک له شهادت ورکړه سویم نمبر یې ستاسو په کور کې زړونو خویندو کې سویم نمبر وړی دی دی د ټولو کشر دی زمونږ دریمه زما نه مشره خور ده بیا زما بل ورور دی زما نه کشر بیا زمونږ خورکی ده بیا د هغې نه پس دی په پنځم نمبر باندې د ټولو کشر ما لکه داسې و چې زما شاګرد و شاګرد مې هم و د لبو ملګری مې هم و ځکه چې ټولو کشر و کور کې نو ما به ورسره قسمه قسم دی ته زه اوس هم لکه کله نه کله ویمه ویمه دی به راپورې خاندي چې مه کله به کله نه کله اوس هم وکړمه نو دی یو پیرا وړکیو دی موږ سره هلته کې موږ میره کې اوسېدو په هغه زمانه کې نو زموږ مخکې داسې پټۍ اوړېدلې وو نو ما دی را اوچت کړو هلک والي و دی دومره وو نو ما داسې ځای ورته وکنسته خاوره مې اکړله او دی مې پکې ودرو نو دې ماته خاورې مې ورته ګیر چاپېر واچ دې ماته لالا دا ته څه کوې ما سره مې دا تازه کرم د ونې په شان دی وایي ښه نو زه ترې داسې چې روان شوم نو دی په جلا شو چې لکه زه دې پرېښود لړم بیا مې روچت کړ اینی او ډېر یو جولی انسان و دا درته هم یم وګورې ډېر هنسمک او زما په خیال باندې انریکارډ تاسو په دې علاقه کې به تپوس وکړې چې کرنل شیر د چارباغ په اډه کې به کوچ شو او زمون کور تقریبا یو نیم پارلنګ کې و او دلته به وخاندل نو هلته به زما پلار وی لیونی راغې پوه شوې نو لکه ډېر جنوني وخت یې هم تېر کړی دی هلکوالي هم ښکلې تېره کړې ده او داسې څه واقعه مشهوره چې هغه ستاسو په ذهن کې نقش شي تر اوسه پورې چې راغه بره کړي یاره ډېرې خبرې دي خو بعدې بعدې خبرې داسې دي کله نا کله دا زوی ما سره نو زما فایټنګ زما خپل لکه یو شوق دی د بچپن نه زمونږ دا یو پېښورانه غونډه کې دغه دی د لیندو ټوپک او دا کیسې د پښتنو یو ده نو مونږ یو پیره مونږ د چت ته پاسه ناستو داسې زمونږ کور ته مخامخ ونه وسوم ولاړه ده نو په هغې کارغه راغې کېناستو او مونږ داسې شاته زما تره کور نو په هغې باندې په هغه زمانه کې دا ټي وي ته به هغه پلیټ ورته کې لګولو نو په پلیټ باندې مونږ ډزې کو ما ډزې کولې دې ماتی راکتل دا ټوپک وغار مې کوله دا د لاندې پروت دی په دې ځای کې بد داسې دا کومې د داسې ګیر چاپېره کتل مې دا کارغه اوله کنه وي بیا خو به بل شان ولوم مې څنګه وي په بیګ باندې مې ولوم او د دا ایرګن راواز شیشه داسې پرته وه داسې پکې خو او کالتوسې دا او چې ټک شو ما دې ورش راوایله وایي نو دا یو واقعه لکه دا له هغې نشانې پورې ورته وایم باقي په د هغې یو ملګری دی سالم نامه دی عربی دی کله چې دی کراچۍ کې و نو د جمعې ورځ وه او مولانا صاحب خطبې نه مخکې تقریر مخکې تېرې کوم نو په هغې کې دغه ټایم کې د پاکستان باره کې څه خبره وکړله نو په دې ټوله مجمع کې په کورنګي کریک جامع مسجد کې یو کرنل شو چې را پاڅ ورته چې مولانا صاحب مجھے گالی دو مگر پاکستان کے بارے میں کچھ مت کہو نہ دا یو دا یو دا سی بعد بعد خبر دا سی دی چې هغه زمنګ نه پاره ومه او تاسو دا پاره ومه د فخر دی کله چې تاسو ته اعلان لاو شو چې هغه شهید شوی دی کیپټن کرنل شیر خان نو سه احساسات تاسو هغه وخت زه ما هو درته ټول اول وی چې هغه ټیم باندې الحمدلله د شهید برکات ز په یو ډیر خپل سټیټس باندې ومه د خپل د ما کاروبار دوبه کې د سټل ما دغه ټیم باندې زه د شنګای نه رالم بای روډ هانګ کانګ ایرپورټ ته چې کله رالم نو ما ټلیفون وکړه دا کوردا دوبه دا نو هغه ټمانه کې د کډا ډش سیستم نوی نوی غزي چینلز به کمیادی او چلیدو یو به زمونږ سویره سویره یو پروګرام نو دی وړو چرته کې دی لیدلو نو ما ټلیفون وکړ دی مور تم څنګه چللې ما ته کوم ضروري کار نه راځي نه مخیر بیا سي کرنل شیر او بس د کرنل شیر سره دا ټول داسې پخ کتل هغه ټیم کې ما چینیز پارتنر و غته مې چاولا مې چرته مې ایرپورټ ته مې راځو بس خپل ډاکومېنټس مې راوسته رااله مې ایرپورټ ته وخت مې هم دا خبره تاسو کوله چې رااله مانو زه خو به عام د اکانمی کلاس کې به تګ راتګ وځکه کاروبار مې کباړ مبار بم کو
نو ما ته وی چې ستا خو بوکینګ نه دی شوی او لکه ته نشې تللی. نو سیټ نو مې واٹ کین آئی ڈو؟ ما ته یو کین پے 100 مور ڈالر. مې یس بس اللہ پاک نے دام بٹو میں رہے تھے 100 ڈالر ہے مولا کہ ٹک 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 یہ کمپیوٹر بنا ہو خوب دمرا رشیا بدرتا ہوئے ماں چپا آگا ٹائم کے دے پدی دنیا کے نوم دیکھا چی یو بل دنیا وا یو بل یو سٹیٹس ہو یو پروگرام ہو چی ذکر نکل دی تو ہے ماں 7 ایئر ماں گورے کوٹ پخ پلے دان نے ایک اس کڑے پہر ایئرپورٹ بانے پہر دا بانے الحمدللہ نو آگا بیا منگا راتلو نو بیا ماں درتا وقتی ہوں چی دا جان شیر ماں سر پہ یو سیٹ بندے خواہ ناس تو دو سنگ جدا دن اسوار لگی دا کشان دیمان اسوار آواز رو منگا گولو روس نارکان میں لگی تو یہ لکھا کاکا سر نسوار دی ناگی بھی نسوار نو بس دا میں دا والے اینی آو کل چیز دو بیتر رو رسے دا ماں بیارش پیٹ ہے ماں کورتا لارا ماں زمان شروع نا دا عدد تا زمان زنانا چی لکا ستوڈیو یا لگی نو غاق بگ نکی بس دا لارا ماں دیم دا سی دے دا سی رشپاگو کالو دے دا سی بودو بس دا سم لاستا ماں دشون سار پاس ہے دمان ہو زمان لنبے کار داو چی میرا دا زمان بینک نا ٹی ٹی کو ماں ہانگ کانگ تا میں ٹی ٹی کو لے رے دولا نو میرے زمان دے ماں یارو دے آ بینک کی منیجر والتا یونیٹیڈ بینک کی نو سارے مالے دی مورم کاغ مگو نکا دا پاس ہے دمان بس دان میں فرش را فرش کرو دے آخ پل لگا میرا واسطا و گاڑی میں سٹارٹ کر چی لڑا مو دا پا لین کی دی یونیٹیڈ بینک دی دغه کې چې ودرېدم دې پارکینګ کې نو دا ټول لاسې ما ته ګوري ښه ځکه ټول یاران دوستان وو ټول خبرو د واقعانه نیازي صاحب وو منیجر چې کوم وو رضا الله بھائی وو حکیم خان بھائی دا دې اسسټنټ منیجر وو دې منیجر زه وردن نه شوم نو دې سره رستم نومې ولکو هغه اوس داسې لالا مې کاوه در باندې سکوم ښه خو ټول ګلبیږي که نه رضا الله هم داسې ما ته ګوري چې بھائی دې ته پته نشته دې د دې کور والا فیملی زوم ال تکي و ما سره اني او بیا دغه ما او که درا بار شو مچرا له مسجد خو کولی پروگرام داس لګه د نن جیوی الین کې خو د ما خ سټینګ نړه ما د دفتر کې کې داسته ما ده د دې ماما ده عارف مې ده د ما ور کو نه بوت لري ولا د دې داس نه سو جاوید نو مې ولک ته تا کال ما سره ډر ورو دی اوس داسې دغه دې کنه لړه ما کې نه استم چې کې دې اوس ما ته ګور موږ شوروم دے دے الیکٹرانکس کار بدما اواز دے کے ٹنگ تیری پون رہا ہے دے کے شان دے ماسا ہوا گیا مرو ہلو ہلو اگر زمانہ کے دے تیری پون سسٹم نو پوشی خط باو یا با دغا باو یا با دیر چرت شادو نادر با تیری پون ممیلا ویدہ میں ہلو ہلو انہی او دغا ٹیم کی زمان دے رو تیری پونو کا سکندر شیر نما ہلو ہلو کل خوب بیا دیکھا بند شو نو بیا بلا غتا سید واب نو میرے دل تک ایجنسی وا بیا ما ٹیلی فون ملاو کہ میرے کا خیر دے سید واب ما تے وی لالا وے سکندر شیر لالا کوشو یو بیٹ خبر میں سو وی کرنل شیر شہید او بس ریسی ور میں دکا شان کی ہو بس دے کہ ارے پمرا منڈا کا دیرا من سر خپل سسٹم وال تک الیکٹرونکس کارو دم خپل اڈے شرا تو لگا ما تے داو بس بیا چې څومره د ما مرګري ولا کا پاغه وخت کې خکولي خکولي ماشاءالله په دوبه کې زمونږ ډیر خکولي کمیونټي و ابو ظبي کې د پښتنو ډیر خکولي پروګرام دی زمونږ او زداري ممبر هم ما پاغه وخت کې نو ټول را سره رابطه کې شو به یې سم بکو نو مې څو کول ته ضرورت نشته دي ما ته ټول سچويشن معلوم دي و صرف دا کول غواړي چې دا سړی راوړل غواړي ځکه چې موږ د امارات نوم مړې د امریکای نوم زم مړې راوړم دا به زخ پر خاور نه راوړم او بس ځان ته ګوره د کشن مرګري وی پاسا ملک رحمان بنگش دی نبی دی دا ټول زما کمیونټي و مرګري مې او بس ټیکټ میکټ مې راکا او سیده را لمه ایئرپورټ لا ځکه دغه ټیم کې په دغه کلونو باندې په 97 98 99 یہ رہتا سو زما کا ڈاکومنٹ چھ ما ایئر ٹریول سم رکھو نیما دنیا میں قتل دینا مخ گول چھ دا پلان ہے دا ڈنگ دنیا وی دے ہو او ادے سا پاک دار الا او بس تا زین میں میں تو کل پالا بنے ہر شے یہ رہتا سو یقین پر ابو کے کمالی بچو تم کدنی
دیر تا دیو وارو وارو دیر شپاگو کالو فیملی دا مال تا خس سیٹ پروگرام لگا کزی در دیم پا آغا کال باندی چه کل نواز شریف میلو لگوال تا که ستیل میل نو سکریپ بولا ما وار کهو دسی او سٹیٹس ہو او در طول سٹنگ اللہ پاک دی شہید دا پارا کهو گوری تب سا دو ممزه که چه ایک بیگراؤنڈو گوری که نو گوری من تیر والا پختانه یو گوری دیر غریبانان پختانه یو دیکھا جی من طول مر محنت مزدوری هم کلی دی نو اگر اللہ پاک ده ده شهادت برکاتو بیا چه بس داغا ده نظر آلم پشاور ایرپورٹ بانه دل تکی هم زمان استاو ده چار سده و میجر سده بو اللہ پاک ده که جوان دی خده ساتی پاگا ٹیم که دیر غٹ عزت اگر مالا کورتا بوت لما او بیا اگر سٹوی رو پنه میرے پنه مور تا یار تا سو گوری ده لڑا ما مازان فرش که و ناشتا ماشتا می ہو کرایسا می تا سو گوری ده چی کرنا شی می نو گیا می وی می لار را تو خیا چی سبا کوم صرف دا شی برا اولم گوری وز دی تا ضرورت ما تا پتر چی کرنا شی شید شی ویده خو لار نو بس آگا بیا فورن دلکا دلتا چی ام کلی ترال منو یزا مارون استاس نصد آگا دیخو صحابه اسم المجاهدین وی مونگا خاخ کرده ده و خبره ختم ده پوشوی پا خبره بانده پوشوی دیوی بس آخ سو خو بس شهید چه والده که مون خاخ که و زیر ورسه نیشته ده می سوال نپیدا که نچه رال ما نبس پرلوم بی روز می افکسو که جرنیل تا مشرب تا نواز شریف تا صدر رپیک دارال تا لڑا مارا درخواست میں اولی کو اور دی سوابین میں فکس کن در ایوار تا چیزی او غریب دپلار دا طرف نا چیزی او غریب زمیدار سڑے ما خلق را دی ما تو چیستاز ویش انچے وی دی دی سو کما نو بس اگا سار چیز بیا لڑا ما دی دا پروگرام با دی چلی دا ہر ٹیم کدا سویرے سویرے باندے دی یو پروگرام ما اسلام آباد کې وکړه چې لړم غو غوځو ورته لانړم جیج کې وته بس سار ما دی بیا ورپسې نو سید چې جیج کې وته لړو جن دی لانې خدای پاک دی ولې ډیر عمر ورکی چې هغه زدا سر اټین کم کنه داسې او ما سره خپل ټوټل سامانو ما ته ان شاء الله کرنل شیر کې شوز کا ایک تسمه به نه چھوڑوں گا خو شه یو حل جوړا شو نران چی کمو بس را پاسی دل دیکھ دی راشد کو ریشی را ریڈ کراس والا تا دا ہو شو چی بھئی ہلو دا آتا ہوئی چی سر ابھی خاکی وردی کا مسئلہ ہے راشد کو ریشی وردی وردی اوکے ریڈ کراس والے رات جو فلائٹ آ رہی ہے دا دا پجیج کے اوکے ناس پوشوئی وی آپ کارگل دا سے اخبر بیگ میں اوچھت کہ میں کچھ تو نہیں مگر یہ ہماری غریبی کی دنیا ہے جتنا خرچہ اس پر آتے ہو میں تیار ہوں پل کریڈٹ کارڈ ٹوٹل ڈاکومنٹس داسی مورتی استاد سو پوش ہوئے اور اس پہ کخیری دستا سو گٹل نشان حیدر دے ہر کل برا دے کہ سو وقت ہم فخی را دے دا پروگرامون و امی کخیری اور دم گستا سو گپ بم لگی زیادہ مننہ ڈیرا زیادہ شکریہ انور شیر خان منگ سر موجود ہو دا کیپٹن کرنل شیر خان نشان حیدر رور مشر ڈیر تفصیلی خبریں منگ سر اوکڑے زنگ لگواڑی نورم دی سر ڈیر زیادہ خبریں کو زکہ جدا خبری ختمی گی نا دا کرنل شیر چکم جون دے بیارا کم مارانا دا داغ کم کردار دے کہ غیبہ نمونگا سمر وزم لگیا غبہ ختمی گی نا دا وقت کمی مناسب دا خبریں پتہ زیادہ ختم ہو ستاسو هم یو جهان مننه ډیره زیاته شکریہ او مننه